بسم الله الرحمن الرحیم ای مونږ سره دا اوس مونږ دا کوم د نن چې څومره پروګرامونه هم دي دا اصل کې دا پروګرامینګ په سی پلس پلس ایڈوانس ورژن کې په سی کې دا نه سپورټ کیږي نو دغه کې مونږ سره چې شی مختلف قسم مینیپولیټر دی مینیپولیټر چې شی ته دا مونږ سره یوز کیږي چې مونږ فارمیټ کو آؤٹ پټ په ډیفرنٹ سټایل کې یغه لپاره مختلف قسم مینیپولیټر دی مونږ سره په سی پلس پلس کې فار ایگزامپل مونږ یو لیدل دغه تیرو پروګرامونو کې ای ایم ڈی ایل دا چې دا نیو لاین د پر مونږ سره یو مینیپولیټر دی دا سیدا سیټ ڈبلیو ال سیټ ویټ دا مونږ سره یو مینیپولیټر دی دا سیدا سیټ پریسیژن دا یو مینیپولیټر دی په کمنټس کې مې ته اول مینیپولیټر د سی پلس پلس ډیفینیشن کوم کوم به کوشش کو چې نن یو کس نو عادل ته مالی کلی دا ټول په پروګرامینګ کې به دا ټول کو سوچ مونږ سره یوز کیږي چې شي د پر مونږ وی چې اولنۍ کوم دی د ای ان ڈی ایل چې کلم دا یوز کې اول خدا چې دا مونږ سره کوم پکیج کې یو شوه یوز شوه دا مونږ سره ډیفاین شوه دا په یو سټریم هډر فایل کې کوم مطلب دلته اوس دا نور وکسونه دغه د پر به خپل هډر فایل ډیفاین شوه چې پاکي به وي خو فل حال مونږ دا ای ان ڈی ایل کتل چې یوز کیږي د اینډ لاین د پر فار ایگزامپل دلته مونږ چې وکړلو دا ولنۍ دلته کوم یو سنگل آؤٹ پټ سټیټمنټ کې مونږ ملټیپل چې ولیکل سټرینګ کانسټنٹ ولیکل چې ریپرزینټ کو په آؤٹ پټ کې په ډیفرنٹ فارمیټ کې دغه باندې بچی کیږي هیلو به پرنټ شي هیلو پسې به نیو لاین نه لوړ شي ول به پرنټ شي نیو لاین نه به لوړ شي اوس دا مو ملټیپل سټرینګ په دغه شی باندې په دغه ایکسټریکشن آپریټر باندې په شی کې په ډبل کوډ کې لیکلی او په مانس کې مونږ چې کړه سپیس دغه هر ورډ پسې ورکړی دی نو دغه په مانس کې به سپیس راشي آؤٹ پټ یو کو سوغ نه باندې به پویم فار ایگزامپل دا مو کمپایل کړلو سه ایرر پکې نشته رن مکړلو چرن مکړو ګور دل تک مونږ د غلاین ته وکوسونو په لاین کې مونږ اولنۍ چې لیکلې هلو لیکلې بیا پسې ای ان ڈی ایل نو ای ان ڈی ایل یو مینیپولیټر دی چې تاسو سره آؤٹ پټ نیو لاین له بوزي دا آؤٹ پټ چې وکړو نیو لاین له بوتو بیا په ای ان ڈی ایل باندې بیا نیو لاین لا اوس دل ته مونږ ملټیپل سټرینګ لیکلې دي په چشي په دغه ایکسټریکشن آپریټر په مانس کې په ډبل کوډ کې خو په مانس کې مونږ پکې یو مینیپولیټر نه لیکلې نو دغه وجه نه دی چې په یو سنگل لاین کې پرنټ کړل نو په دغه طریقه کې کته وغواړي چې ته شی وکړي خپل فارمیټډ آؤٹ پټ په یو سنگل آؤٹ پټ سټیټمنټ کې فارمیټ کې په ملټیپل سټیټمنټ کې په ملټیپل لاین کې په آؤٹ پټ ونډو کې نو د پر موږ سره ای ان ڈی ایل مینیپولیټر استعمالیږي دا یو سمپل اگزام دا لړی موږ ډیر کتلی وو نو دغه وجه نه په دغه باندې نور پروګرامونو ته ضرورت نشته کلم چې ته وغواړي چې دوا سټرینګ چې فار ایگزامپل سره کنیکټډ وي او تی پسې آؤٹ سټیټمنټ باندې ډسپلی کې او ته غواړي چې دا دواړه سټرینګ په ډیفرنٹ لاین کې راشي په منځ کې چې ولیکه دا ای ان ڈی ایل ولیکه په ای ان ڈی ایل باندې موږ سره چیرته درومي دا به نیو لاین نه درومي لکه څرنګه موږ سره په سی لینگویج کې د سیم کار د پر چی اس کیږي بیک سلیش ان دلته دغه نه علاوه فار ایگزامپل کنه نیکسټ پروګرام نظر راشم دا کې اوس مو څومره مینیپولیټر یوز کړی په دغه کې دا په دغه مینیپول په دغه فار ایگزامپل په دغه کې موږ فارمیټینګ کو په یو مینیپولیټر باندې چې نامه دا سیټ ویټ د ډبلیو مطلب د ویټ څه څومره ویټ اوس دا فار ایگزامپل دا موږ سره ډیفاین شوی دا یو فنکشن دی دا فنکشن ډیفاین شوی دی په چې شي کې په یو هډر فایل کې وا هډر فایل ګوره دلته مو درې قسمه هډر فایل لیکلی یو آیو سټریم مې لیکلی کون یو ډاٹ ایچ مې لیکلی او آیو مینو پی آی ایم اے ان آی پی لیکلی چې د مینیپولیټر ابریویټډ فارم دی کدا دوا وکوسو په دغه کې موږ ډاٹ ایچ نه لیکلی اټ مین چې دا د سی پلس پلس هغه ایڈوانس لایبریریز دي دا سی لینگویج نه نه دی انهیریټ شوی دا په سی پلس پلس کې دي نو دا اوس موږ دلته چې کو فار ایگزامپل زه د مختلف د درې وړ چ کوم آؤٹ پټ دي زه دا چې کوم زه دا فارمیټ کوم زه دا په یو سپیسیفک فارمیټ کې پرنټ کوم دلته مو درې قسمه ویریبل ډیکلریشن او سټیټک انیشلایزیشن په دغه سټیټمنټ کې وکړلو اولنۍ کې مو چې وکړلو مو یو انټیجر ټایپ ویلیو واخسته و مو انیشلایز کړه دی یو انټیجر ویلیو نه بیا مو یو کریکټر ټایپ اری سټرینګ واخسته یو ویریبل مو ډیکلیئر کړلو او دغه چې کله ته فار ایگزامپل په دغه کې نه نه دا ویل یو ور نکې نو دا تاسو سره ډاینامیکلی په دغه کې چې څومره ویل یو ور کې نو پرنټ ټایم باندې اتوماتیک اوندم را ساين ورته ساين کیږي کله چې ته سایز ور کې نو په سایز کې چې وشي ګوره د او په کې موږ سره دوا قسمه ورژن دي د دغه سیم سټیټمنټ دلته ځس یو نیومریک ویل یو ور کله شم یو انټیجر ویل یو دغه ته موږ انډیکس نمبر یې دا انډیکس نمبر په بیس باندې موږ سره بیا دا ویل یو ایکسس کیږي کله چې دلته ته ولا سایز ور کې یا ویل یو ولا ور کې نو آی تاسو سره فکس شي څه مطلب فکس شي که اومغه سایز ولا ویلی واخو اومغه رمر میموری کی ریزرویشن وشی که ته کام وانو اغه میموری ریزرویشن شو وی خو تاسو سره ویست کیږي که فار ایگزامپل تاسو سره چې شو سایز ایکسیډ شو د سټرینګ ولا نو به تاسو سره په دغه سایز دغه ایری کی به سره نه سیو کیږي او چې کله مثال په تور باندې په دغه کې ته ویل وی ورنه کینو دغه ته موږ ډاینامیکلی ویل وی ساين کاله شو
اوس دلته مثال په تور د څومره سایز وي اوندمره سایز به تاسو سره یو پکې اکسټرا لګیږي چې بیک سلیش زیرو چې بیک سلیش زیرو موږ سره چې شي د پاره دی موږ سره ریپرزینټ کوي د سټرینګ اینډ لاین د اینډ چې کوم لګه فول سټاپ دی فول سټاپ غونې دلته لګېدلی نو اچ تاسو سره کیږي نو هغه د پاره یو اکسټرا کریکټر یا یو اکسټرا میموري الوکیټ کیږي ون بیټس نو دا موږ سره څه شی دی فار ایگزامپل دا 13 کریکٹر دی نو ہر کریکٹر تا 1 بائٹ ملاویږي نو دغه به څومره 13 بائٹ سپیس پورته لوکیټ شوی دا مو کم کړلو دا خري یوزینګ سی پلس پلس مته یې کړلو نو دا 4 کریکٹر شو یو ور سره غا بیکس لیس 0 نو دغه به څومره 5 کریکٹر یا 5 بائٹ سپیس پورته لوکیټ کیږي نو پرن ټایم کا سایز یوته او کموي نو دغه مطابق په تاسو سره چې شي کیږي سایز پورته لوکیټ کیږي پر ډاینامیکلی دغه نه بعد مو بیا یو ډبل ټایپ ویلی واخسته ډبل اصل کې موږ سره چې کله تاسو سره ایکوریسی د پوینټ نه بعد زیاته لیول پر ته ساتل غواړي نو نارملی موږ سره فلوټ کې زیات نشي ساتل نو موږ بیا شي خلو ټایپ ډبل اخلو اوس دا درې وړ چې کوم اوټ پورتي دا موږ په ډیسپلی باندې شو کوو وذ ډیفرنٹ فارمیټس فار ایگزامپل دلته ما ولا نه چې وکړلو ما ولا سیټ ویټ ور کړلا او دا اصل کې ما دلته چې کوم اوس اوټ پورتي وکړ څنګه بعد ته بیا ایکسپلین کوم ما کمپایل کړلو فار ایگزامپل دا پروګرام رن مکړلو او دلته وکسو فار ایگزامپل ما دلته څومره ور کړی 5 مو ولا ور کړی دغلا ویټ نو په 5 کې 4 خو الریډي دغه انسیری نو پهلا خو نه چې کړی په دغه درې کټو ور کالو مقصد دا او چې تاسو ته چپاته ولګي چې څومره سپیس ور کړی نو دلته ولا سپیس څه دا ایکسترا یو بیټي ولا ایکسترا ور کړی په سیله م فار ایگزامپل 8 ور کړی 6 کریکٹر خو الریډي 5 کریکٹر خو موږ سره الریډي شته دا درې دلته ایکسترا ور کړی دا بل نه څومره ور کړی 23 مطلب ما اصل کې دا تاسو سره چې کوم دا کارنر وی د کارنر نه په پکسل باندې یا په پوینټ باندې دا ډیټا تاسو سره مو کیږي کته وګورئ چې په مختلف په وینډو په آوټپټ وینډو کې مختلف ځایونو کې خپل ریزلټ ډیسپلی کې نو دا موږ سره اصل کې دا کوم دغه بریکټ چې دی دا سمال بریس چورته ای دا پیرنتیسیس چورته ای دا پیرنتیسیس د سٹارټ نه ایتو سره په سپیس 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 چې څومره مطلب سپیس دی نو دا اوس کوم موږ سو دغه موږ 23 ور کړه په 2023 کې چې څومره سپیس ته د کریکټر د پاره دی آی واچلو بکایې یو سره دی لی فری سپیسز واچل نو کوم دا د کام کې 15 کې 16 کې نو دا به تو سره 15 یا 16 به د خپل سایز یا کم خو دغه کې کوم مثال په تور باندې ګوره زه اوس مثال په تور باندې دغه لږ شي کوم زول د سپیس کمام نارملی د مو سره کله تاسو سره به فارمیټینګ ال تکیږي چې دا کومه ډیټا پکې اچوي د دغه سایز د تاسو سره دغه ناکامي دغه مو شي کړلو کنټرول زد دلته مو شي کړلو دغه فار ایگزامپل ز 12 ور کم اوس دا کریکټر کاونټ کې دغه سپیس زیاته 12 نه نو دا به تاسو سره په ډیفالت کې په نارملی په خپل چکم کې سم نارمل ډیسپلی په نارمل ډیسپلی کې دا به پښتنګ کې کیږي چې کله تا ولا سایز فار ایگزامپل دا مورن کړلو دا اوس څه وکړو او موږ سٹارټ نه یو واستو سلې فارمیټ نه کړو مخ کې یو نه وړلو یا کټینګ په کې و نه کړلو واجه دا چې تاسو سره فارمیټینګ دا صرف آوټپټ مخ کې ورستو مو کوي نو مو کوي څومره چې څومره کریکټر سایز وي اغنه چې څومره ایکسټر شي دمره سپیسز ولا ویر کی کوم مثال په تور باندې تاسو کوم سایز ور کړی یا ویډت ور کړی ویډت د سټرینګ د سایز ناکامو نو بیا په ډیفالت کې چې په کوم ځای کې پرنټ کیږي په موزه کې به یې سره پرنټ شي نو دا یو فنکشن دی یا مینیپولیټر دی چې موږ سره چې دا سیټ ویډ په تور باندې تاسو خپل آوټپټ فارمیټ کاله شو په مختلف په وینډو باندې په مختلف لوکیشن باندې پرنټ کاله شو ادغه نه علاوه فار ایگزامپل ادغه چې څومره موز د موږ څومره مینیپولیټر کو ادغه د پر هډر فایل چې شه د آی او ایم ای ان ای پی دغه د ایم ای ان ای پی د مینیپولیټر د پر اسکی کې ان پټ اوټ پټ کې موږ شکل فارمیټینګ کو نو دا هډر فایل یا د لایبرری د سی پلس پلس ولا یوز کیږي فار ایگزامپل دلته اوس مو چې وکړلو ما زوس یوز کم د سیټ پریسیژن مینیپولیټر سیټ پریسیژن باندې چې کیږي د پوینټ نه بعد څومره ویلیو غواړي چې مثال په تور باندې تاسو سره اوس فار ایگزامپل دلته ما سره چې شه ما یو ویلیو واخسته ار دغه نه بعد ما چې واخسته ان 1 یو ویلیو ما واخسته د ار به زین شلایس کم د دغه ډیویژن فار ایگزامپل دلته ما چې وکړل د ډبل ټایپ یو فلوټینګ پوینټ ویلیو ما واخسته یو ویریبل ما واخسته غلم ان 1 نه ما ور کړل او دا ما سټیټیکلی انیشلایز کړو یو بل ویریبل مو واخستو دا مو سټیټیکلی انیشلایز کړلو اوس دلته فار ایگزامپل مو دوا قسمه کار وکړلو بره مما انیشلایز کړي دلته مې انیشلایز کړي نو دلته تاسو سره دوا قسمه انفارمیشن په کار د چ تاسو سره کلم مثال په تور اوس په ما سره چې کوم د دلته ډیویژن دی دا اولنې ویلیو به ډیوایډ کوي کله لاس ویلیو به ډیوایډ کوي کلام چې تاسو سره داسې په یو پروګرام کې په سیم بلاک کې ډبل انیشلایزیشن نو شي پریویس ویډیو تاسو سره چې کی دا سره اوورایډ کی نو په دغه کې چې کومه دا لاست ویډیو فار ایگزامپل د ان ولدا
او دا ان 1 ولا دا او دا ان 2 ولا دا په دغه بیس باندې به موږ سره ډیویژن وشي. د ډیویژن نه به موږ سره یو ویلیو راشي، هغه آر به موږ په دغه کې سټور کو. اوس چې د آر کومه ویلیو راغلی په نارمل بغیر د په فارمیټنګ نه، دا به موږ ډایرکټ پرنټ کو. بیا په کې موږ مختلف قسم پریسیژن کو، فار ایگزامپل د پوینټ نه بعد 5 ډیجټ، د پوینټ نه بعد 4 ډیجټ، د پوینټ نه بعد 3 ډیجټ، یا د پوینټ نه بعد 2 ډیجټ. څومره پریسیژن تاته په کار دی، اکوریسي څومره په کار دی درته. فار ایگزامپل دا مو چې کړلو کمپایل مکړلو، یہ کمپائن نہ بعد مو چیک کرلو رن کرلو نو گورا دا کما ولا نای چے دے مونگ سره په ڈیفالٹ باندې راغلو. اوس په دغه کې نارملی او چکم په سی دے مونگ سره په دغه پریسیژن باندې راغلو. گورا دغه کې زتا اوس تا فار ایگزامپل دا ختم هم دل تیر تا دا کما چې مونگ سره دا ان او دغه ویلیو دا ما اوټ پټ کم چې مو سره دا په کوم ویلیو په بیس باندې شو وای. دل تا فار ایگزامپل ما ویلی کلو چې مونږ ته پته لاګي ان 1 یا سمال کې ان 1 دغه سره زت شی لیکم. فار ایگزامپل ما ان 1 ولی کلو نیو لائن لا راشی، دغه نه بعد ما شی ولی کلو سی اوټ مو ولی کلو. فار ایگزامپل ما ان 2 کړلو، دلته مکړلو ان 2 او په د ان مینیپولیټر باندې ما دا ختم کړلو. سی ګورو چې موږ سره بیا دا کمنټ کوم په دبره باندې ګورن چې په باندې کوم قسم کیږي. فار ایگزامپل نا ما کمپایل کړلو ځکه چې چینجز مو پکې وکړو، رن مکړلو نو موږ سره ان ویلیو کومه خسته سپیس په پکې لګویر کو. فی الحال ویزیبلټی ځکه چې ان 1 دین او دلته موږ سره دا ویلیو د سٹارټ نه فار ایگزامپل کا وکه سیدا کې 1 دین او ویزیبلټی پرابلم پکې راسي او دا کال ان بم پکې ولګو چې موږ سره مطلب دا ویلیو دغه نه بعد دا ما کمپایل کړلا. د کمپایلیشن نه بعد فار ایگزامپل دا ما چیک رن مکړلا چرن شولا نو موږ سره دا ان 1 ویلیو ادا او چته کړي که موږ وکس ګوره په دغه پروګرام کې ان 1 ویلیو خو دا 10.1.2.3 ونم دا نو دا چې شي کړي دا یو رائټ کړي دا چې به موږ سره چې شي ولا دا دغه نه بعد فار ایگزامپل چې کوم د سمال ډیفالت چې کوم ویلیو دا آر ول آی پرنټ کړي او دا موږ سره یغ نه بعد شي کړي فارمیټینګ کړي. اوس فار ایگزامپل زه شي کړم دا کمنټ کوم چې دا کومه بر اولنې ویلیو دا اوس ګورو چې اوس په کوم ویلیو باندې کی آیا دا ویلیو یې موږ سره په دغه باندې سر ریزلټ ورکړي. یې کمپایل مکړلو، یې کمپایل نه بعد ځکه چې چینجز به په کوډ کې وکړل چا په کې راشي رن مکړلو چې رن مکړو ان 1 ویلیو راغله ان 2 ویلیو راغله. اوس ګوره دلته وکسه په ډیفالټ کې تاسو سره د پوینټ اخ کې کېدی چې تاسو ته په آوټپوټ کې دمره پته نه لګې دی په اخ کې واجه دا وه چې تاسو سره چې کومه ویلیو راغلې وه اوا مطلب 4 ډیجټ وه نو چې 4 ډیجټ وه نو 5 ډیجټ خو په کې ځان نه نشي اچالی. اوس دلته چې فار ایگزامپل دی موږ سره د پوینټ نه بعد 6 ډیجټ راغله په نارمل کې چې کوم موږ سره د آر دی په آر کې چې څه ریزلټ دی هغه ریزلټ راغی. اولنۍ کې موږ چې شی وکړو چې پریسیژن موږ ته ریکوایر دی 5 ډیجټ نو د پوینټ نه بعد یې تاسو سره څه شی کړی 5 ډیجټ یا فار ایگزامپل د پوینټ نه بعد 4 ډیجټ، د پوینټ نه بعد 3 ډیجټ، د پوینټ نه بعد 2، بیا د پوینټ نه بعد 1 ډیجټ. نو په دا باندې ته څه شی کړی شي ته چې څومره اکوریسي ته په کار وي نو په دغه سیټ پریسیژن میتھډ په ترو باندې چې موږ سره د آی او ایم اے این آی پی هیډر فایل کې ډیفاین شوی دی دا اکوریسي ته کمال او زیاتالی شي. په څه شي باندې په دغه پیرامیټر لیست کې د دغه فنکشن چې کومه ویلیو ویر کې نو په دغه باندې به تاسو سره څه کېږي پریسیژن به په هماغه پوینټ مطابق هماغه ډیجټ په تاسو سره لګیږي. نو دا موږ سره یوز کېږي نارملی په کلم چې تاسو لږ های لیول پروګرامینګ کو او تاسو ته پریسیژن ریکوایرډ وي نو پریسیژن د پاره موږ سره آلریډي دا فنکشن بلټ ان فنکشن شته چې په دغه تاسو پریسیژن د پوینټ نه بعد د ډیسیمل ویلیو د فلوټ ویلیو کمال او زیاتالی شو. یې دغه نه بعد فار ایگزامپل که موږ راشو یې موږ سره یو فنکشن دی یو مینیپولیټر دی چې موږ سره څه شی دی دغته موږ فکسډ یو. اوس په فکس کې موږ سره څه کېږي فار ایگزامپل اول بیرته کمپایل او ایگزیکیوټ کوم چې آؤټ پټ وکړو سو یغ نه بعد بیرته ایکسپلین کړي چې دا اصل کې افیکټ موږ لږ شیر کوي. کمپایل مکړلو، یې کمپایل نه بعد مو شی کړلو مو رن کړلو. اوس دلته ګوره وکړه مو اول کې څه شی پریسیژن مو 2 سیټ کړی نه مو سره د ایکس د وای او دلته که زه ډیکلریشن کې وکسم په ډیکلریشن کې ایکس وای زیډ ویل یو وینو تاسو سره ډیفرنټ تا خو مو پریسیژن 2 سیټ کړی نو موږ مطابق 2 بیا مو پریسیژن 3 سیټ کړو نو دا 3 شو بیا مو پریسیژن 4 سیټ کړو نو دا 4 شو بیا مو 5 سیټ کړو نو دا غنه بعد چې کړلو 5 کړلو. اوس کا وکسی دلته کوېشن دا په کار دی چې تاسو کړی وای خو تاسو به ورته خیال نه وي چې وخت ته خو موږ دا شی ما وکړلو دلته څه شی دی 4 ډیجټ ته که نه او دلته یې مال ریزلټ د څه شی 5 ډیجټ دی 0 لګالي یو 0 کوه لګېږي څه داسې میننګ فول نه دی دلته یې څله ولګلو دلته یې څله ونه لګالو دلته لګېدو واجه څه ده چې دلته مو څه وکړلو دا مو فکس کړلو مطلب دا چې کوم قسم پریسیژن زه وګورم مال د ماسې پریسیژن راکي نو یو د پاره موږ سره یو مینیپولیټر دی چې اخته موږ څه یو اخته موږ فکس یو.
اوس د چې کم اېدا د پر خپل طریقې کار دی ز په آوټپوټ کې فټ کم چې یو ویلیو پکې سیټ کم دغه د پر موږ سره دا یو فنکشن دی دا اصل کې ز په ډیسپلی په آوټپوټ کې ز چې کم ز یو ویلیو سیټ کم یو د فنکشن په ترو چې موږ سره سیټ فنکشن دی اوس دلته مو چې وکړلو په دغه کې انټرنل چې کوم پیرامیټر لیست دی موږ سره چې کلم یو فنکشن کال کیږي نو په پیرامیټر لیست کې یا ویلیو وی یا نه وي نو دا په پیرامیټر لیست کې چې خلی دا دوه آبجیکټ اخلي دا آبجیکټ موږ سره شي دا آی او ایس ګوره دا د سکوپ ریزولوشن آپریټر دی فار ایگزامپل تاسو ته ما وخل په تیر کې چې که زه دلته دا کمنټس کوم نو دوزه کې به زه شی کوم دا هر آؤټپوټ سټیټمنټ سره به ایس ٹی ڈی او دا سکوپ ریزولوشن آپریټر لیکم اوس موږ سره دا آی او ایس د کوم یو هغه والا دا موږ سره د دغه کلاس والا یو آبجیکټ دی اوس په دغه آبجیکټ کې دا فکس او دا فلوټ فیلډ دا موږ سره یو دوه شی دی دا یو کانسټنټ ویلیو دی دا کانسټنټ ویلیو ایکسس کېدلو لپاره موږ شی وکړلو دا ګوره ډیفاین شوی دی په یو کلاس کې چې دغه کلاس آبجیکټ دا دی اوس دا د کوم کلاس دی دا د دغه کلاس آبجیکټ دی نو ته چې دغه چې کومه دا کانسټنټ ویلیو دا دغته ته خپل ځان ورپېژنې چې تا چې کله راشي تا څه مقصد دی دا فنکشنلټي د دغه پېژنګلتا لپاره دا موږ اول لایبرري یوز کړله اوس لایبرری موږ سره چې کلم ته یو سټینډرډ انپوټ آؤټپوټ یوز کوي لکه موږ څرنګه ایس ٹی ڈی یوز کوو داسې دا اوس موږ سره د چشي د انپوټ آؤټپوټ د فارمیټنګ لپاره یوز کیږي نو دلته موږ سره څه دی آی او ایس ته دغه لپاره یو آبجیکټ دی نو دا سټیټمنټ موږ څه شی کړلو په دغه باندې موږ فکس کړه مطلب دا چې په سیټ پریسیژن کې چې کومه ویلی وخه یا فکس شوه اخ کې به ته هغه ته نه ګورې چې دا فور ډیجټ دی پوینټ نه بعد که سکس ډیجټ دی که سیون ډیجټ دی نو په دغه باندې بیا ته څه شی کړای شي که کلن تو دا سټیټمنټ یوز کړلو نو دغه نه بعد ته څه شی کړای شي تو سره د پریسیژن کا مطلب تو سره کومه انپوټ ویلی وي وخت کې سره پریسیژن کمی او په آؤټپوټ کې ته زیات غواړې نو دا انپوټ ته به نه ګوري یا به اګنور کوي چې کوم قسم ویلیو ته وغواړي تو سره به آؤټپوټ رد او دا اصل کې موږ سره څه شی دی یو فلوټنګ فیلډ دی که نه ځکه دا موږ سره د شی راغلی دی د پوینټ نه بعد چې کومه ویلیو راشي نو موږ ته فلوټنګ پوینټ ویلیو ورته یو نو موږ فکس کوو هغه فلوټنګ پوینټ چې کوم د پوینټ نه بعد فیلډ دی نو دغه وجه نه موږ سره څه وکړو دا دواړه یوز کړل بیا موږ څه کوو موږ دا پوینټ شو کوو او دا پوینټ د پوره بل یو فنکشن دی کته وګورئ چې دا پوینټ چې کوم لاندې موږ شو کړل یغه د پوره دا دوه قسمه فنکشن دی ګوره کلن چې ته یو ویلیو فکس کې او ته چې زه سیټ پریسیژن میتھډ یوز کوم د ما مطابق انپوټ آؤټپوټ ویلیو ته ونه کسي فار ایگزامپل یو ویلیو ممکن دی چې 3.1 وي او ته څه غواړي 3.11115 یا 6 ډیجټ غواړي نو په دغه ټیم کې کته ډایرکټ سیټ پریسیژن یوز کې نو تاسو سره به دا ون زیات نه راسي موږ په پیل اگزامپل کې چې کومه کمنټ شروع په کیس کې تاسو ولیدل بیا مو چې وکړلو ویلیو مو زیاته کړل نه زیاته نه بعد یا ریزلټ چې کوم موږ وخالو په آؤټپوټ کې آی راکړلو خو که ته وغواړئ چې ما سره بغیر د دغه ویلیو د سایز د انپوټ انکریز کېدو نه د پوینټ نه بعد دا زه ما سره ون ډیجټ یا ټو ډیجټ خو ما سره ایکوریسي د ون یا ټو ډیجټ نه زیات راشي نو لپاره به دا دوه سټیټمنټ یوز کې دا موږ سره څه کې ما فارمیټنګ شولو د ډیټا والا او دلته موږ په چشي باندې په سیټ پریسیژن اول موږ ټو واخسته او دلته ور سره څه وکړلو په یو سټرینګ کې چې موږ ته پته ولګي چې موږ کوم یو شی یوز کړی دی نو دا یو سټیټمنټ دی یو سټیټمنټ ته یو پیرم ولیکلو ملټیپل ټایم کاپی کړو صرف د دوی ویلیو پکې چینج کوو که دا ته اوس نور زیاتیم تاسو سره به اټومیټیک د پریسیژن بیر سره انکریز کیږي نو په دا طریقه باندې موږ شی کړی شو موږ خپله ویلیو د خپلې مرضۍ مطابق شی کړی شو پریسایز کالی شو او مخکې چې کوم پریسیژن ویلیو د پوینټ نه بعد دا یا انکریز کالی شو یا ډیکریز کالی شو نو دا موږ سره بیا یو نظر وکړو چې دا موږ سره فار ایگزامپل شی کی ګوره چې کومه ویلیو دا موږ په سیټ پریسیژن او دلته دا فنکشن فنکشنلټی ځکه شو کړی چې دا مخکې نه مو فکس کړو د ورکینګ چې کوم قسم ورکینګ یې وخلو کوم قسم ویلیو یې کړنه ته به انپوټ آؤټپوټ اګنور کړې نو دغسې کار به کوي نو انپوټ آؤټپوټ اوس اګنور شولو فور ډیجټ تي ټو ټو ډیجټ یې راوستل په تری کې مو ما څه وکړلو اګنور کړو په فور کې او ما اوس چې فور نه زیات شي نو فور نه زیات موږ په چې شي باندې په دغه سیټ پریسیژن نارملی چې لوور وي لوور خو کیږي خو چې کله ته د پریسیژن د انپوټ نه زیاتې نو په اخ ټیم کې به ته شی دغه فکس مینیپولیټر په ترو باندې ته د خپله ویلیو کړای شي دلته موږ ګوره بیا شی وکړلو په لاسټ کې موږ بیا فکس کړلو فار ایگزامپل که وکسې چیرې دا خو په سیریز کې روان دی کېدای شي چې دا په سیریز کې داسې کیږي نو دلته په لاسټ سټیټمنټ کې موږ یو سټیټمنټ ولیکلو فار ایگزامپل زه د ایکس چې کوم پریسیژن دی دا مو 3 کړلو مطلب دا چې د ایکس ویلیو د پوینټ نه بعد 3.0 والا بیا ما د څه شي د وای والا مې پریسیژن 2 کړلو دا 2 را والا او د زیډ والا مې څه کړو دا مې 4 کړلو نو په لاسټ سټیټمنټ کې تاسو وکسو چې ما سره د ایکس کومه ویلیو راغلې دا 3 دو د وای والا 2 د پوینټ نه بعد 0.675, 0.77 او 0.9887
دا ته چې شکلای شي نورمالي که تو دا سیټ پریسیژن سره کوم فار ایگزامپل دا فکس ویډیو دا یوز نه کړلو تو سره داسې ریزلټ نه درومي، نو که داسې ریکوایرډ وو نو په دا طریقه باندې کیږي. دغه نه بعد فار ایگزامپل موږ سره څه شی دی، فار ایگزامپل موږ سره یو فنکشن دی، یو مینیپولیټر دی چې موږ ورته څه د فنکشن موږ سره سیټ فیل دی، دا مې موږ سره د اوندغې لایبرری موږ سره ډیفاین شوی، څومکې فارمیټنګ ریلیټډ دی، نو دا فارمیټنګ ریلیټډ یا مینیپولیشن په ډیټا کې چې کله په آؤټپوټ کې ته کې نو دپاره موږ سره دا لایبرری ده. فار ایگزامپل دلته ما څه شی ولیکلو، ما یو سټرینګ ولیکلو، اوس دا سټرینګ چې کوم دی دا زه فیل فار د اوس په د سیټ ویټ باندې موږ شی وکړلو، اول کې که پهله پروګرام تاسو وکړو سپیس یې ویر کړلو څومره کریکټر سپیس وو، ون کریکټر ټو کریکټر چې څومره سایز وو سایز نه بچ کوم ایکسټرا شو ابي فیل کړو په سپیس سره، کدا ته وګورې چې دا ته فیل کې په چې شي سره په یو سپیشل کریکټر سره په یو سیمبل سره چې په کوم نو عام مونږ کې دی شي د کمبینیشن اف د غوډ ورډ اف چې کوم مینیپولیټر دی په سیټ پیټ باندې مونږ ولا ویټ تر کړلو، اوس د دغه سټرینګ چې هر څومره سایز وي ډاینامیکلی پر ان ټایم باندې بوله ویر کی چې کوم سپیس واتې شو خالي ا سپیس په مو سره په سټیرک باندې په سٹارټ کې به د سټیرک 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 ولاږي، یا مثال په تور دا سټرینګ دی ما ولا سایز نورم زیات کړلو دا زه فیل کوم چې د کوم ایکسټرا خالي ځای نه چې په سپیس باندې په د سیټ پیټ فنکشن باندې په مینیپولیټر باندې په د سټرینګ کې ایډ شو په سٹارټ کې د دغه کارنر نه چې کوم ځای نه ډسپلی کیږي، نو دا به مونږ فیل کړو په هیج باندې، او داسې مونږ فار ایگزامپل فیل کړلو په چشي باندې په دغه ایکول باندې آؤټپوټ یې وکړو بیا بیرته کلیئر شي. فار ایگزامپل کمپایل مکړلو ای کمپایل نه بعد مورن کړلو چرن مکړلو دا ګورې مونږ سره کمپلیټ دا ولنای چې کوم فار ایگزامپل کدا ته اوس دغه ځنه سٹارټ واخلي او دغه لاست پوینټ لروشي نو دا به تاسو سره څومره دا به 660 کریکټر به اوس په دغه کې 60 کریکټر کې چې څومره فار ایگزامپل دا سټیرک مونږ ورته نه ویلي چې سټیرک ته کاونټ قدم را ولګوا چې څومره خالي ورته سپیس میلاو شو پاکي سټیرک ولګالو، دا مو ما خبره راځ کوم مثال په تور دا به پختینګ کې اپلای کیږي که تو سایز د کوم سیټ پیټ ولا دا کم ویر کړو چې شنه سټرینګ د سایز نه دا به تاسو سره نه اپلای کیږي. فار ایگزامپل د سټرینګ مو سره سایز چې 30 دی او ما ولا په سیټ ویټ کې 25 ویر کړو دا فیل فنکشن بیل ته اپلای کیږي چې تاسو سره په دغه کې فری سپیس امبیډ شوی وي، نو هغه فری سپیس په تاسو سره فیل کی چې ته کوم قسم کریکټر یا کوم قسم سټرینګ وغواړې په دا طریقه باندې ته فیل کولی شي، نو دا کمبینیشن مونږ سره دواړه استعمالېدای شي. دا مونږ که وکسو هیڅ شیم نه خو بلکې مونږ صرف آؤټپوټ څه فارمیټ ولا ویر کړلو د فارمیټنګ لپاره مې استعمال کړلو، نو دا سیټ ویټ دا مونږ سره په آی او چې کوم ایم اے این آی پی لایبرری دا هیډر فایل دی په دغه کې ډیفاین دی. دغه نه علاوه فار ایگزامپل دا خو مونږ څه بیسک مینیپولیشن وکتو، اوس مونږ فار ایگزامپل څه فارمولا بیس وړوکي یو څو پروګرامونه دي چې په دا کې مونږ څه مختلف قسم مطلب کلکولیشن نه بعد څه ریزلټ راولو، پر ان ټایم ډاینامیک مونږ سټیټک انیشلایزیشن دا که وکس چې دا څومره وکړل دا ټول سټیټک انیشلایزیشن وکړل، اوس دلته مونږ سره څه شی او دلته چې کوم دا لایبرری دا که دا یوز نه کړم څه فایده یې نشته دی، او ویده پکې کپ کې ویم څه نقصان هم نشته دی ځکه چې مونږ دلته څه فارمیټنګ ونه کړلو مونږ دغه نه هټ خو ما دا څومره لایبرری چې دا ما یو ټایم په یو کې ولیکلې په هر کې بار بار د ټایپنګ په ځای باندې ما پیسټ کړي، نو په دا وجه پکې دا راغلی که دا پکې یوز نه کړم د دغه لایبرری پکې څه یوز نشته دلته، داسې په دا نور کې چې څومره کې راغلی وي پاخ کې به هم د دغه یوز نه وي. بهرحال په دا کې مونږ مین فوکس څه شی دی، مونږ فار ایگزامپل په دغه کې څه کلکولیشن کو او د کلکولیشن نه بعد مونږ سره به یو ریزلټ راشي، خو چې کوم په د کلکولیشن کې کومې ویلیو یوز کیږي دا ویلیو مونږ په رن ټایم باندې ډاینامیکلی ورکوو. اوس دلته مونږ ګوره که وکسو درې قسمه ویلیو مونږ واخیستې، یو هم فار ایگزامپل شی واخیسته فلوټ بیس هم واخیستو دا په پوینټ کین ته ورکالی شي، مطلب په فریکشنل پوینټ ویلیو هم ورکالی شي او ته ولا نارمل ویلیو هم ورکالی شي. اصل کې دا کی چې شی تاسو سره یو ایریا کلکولیټ کوي د څه شي ولا د یو کیوبیکل شیپ والا، په کیوبیکل شیپ کې دا څه کیږي فارمولا ایک شو ون اوور ٹو ملٹی پلائی بائی بیس ملٹی پلائی بائی ہائٹ، ہائٹ او بیس ملٹی پلائی کا ادھر نہ چکوما ویلی روشی پر ٹو ڈیوائڈ کا دا بتو سر دا یو کیوبیکل شیپ ایریا روشی، نو دا کلکولیشن فار ایگزامپل دا کہ اس کا منگ وہ کسو درے وڑا چکوم ویریبل دی درے وڑا منگ ڈائنامیکلی انیشلائز کو دا دوا منگ پرن ٹائم باندې پخپل ویر کو او جو پرن ٹائم کوما ویلی ویر کو دخ پ بیس باندې منگ سر چکوم دا تھرڈ ویلیو دا چ منگ سر چ شے ڈبل ڈبل منگ سلا ویر کلو کا فار ایگزامپل اتو سر پریسیژن ہائی ریکوائرڈ وی، نو په فلوټ کې ممکن دی چې د څو ډیجیټ نه بعد د 6 پوینټ نه بعد تاسو سره ویلیو ډیسکارډ کی،
او په ډبل کې تاسو سره تقریبا 14 سے 16 ډیجټ پورې تاسو سره ویل یو د پوینټ نه بعد هم ساتي. نو دغه وجه نه موږ د شی کړلو ډبل کړلو. که دا ناکام وي خاصه بم پکې راسي که پریسیژن زیات شولو نو زیات کې بم تاسو سره دا د خپل نیچر په بنیاد باندې د پوینټ نه بعد د ویل یو بنر ډیسکارډ کوي. فار ایگزامپل په دغه کې موږ د دری ویریبل یو سمپل سی اؤټ سټیټمنټ موږ ورکړو د سی پلس پلس والا او پرن ټایم باندې موږ ویل یو د بیسټ لپاره واخسته په دغه ویریبل کې. ګوره دا که موږ دغه فار ایگزامپل دغه آپریټر ته وګسو نو په دغه آپریټر کې اصل کې موږ سره چې دا کوم د ګریټر دین او سمالر دین په سی اؤټ کې موږ سره سمالر یوز کیږي او په سی ان کې ګریټر یوز کیږي. نو دغه هغه تاسو لاجیک چې خپل کلیئر کوو په ځکه چې اکثر خلکو نه دا ایر شي چې سمالر سی اؤټ سره لګیږي که ګریټر لګیږي. نو دلته اصل کې قلم چې تاسو سره دغه کوم سټرینګ دی دا سټرینګ تاسو سره څه کیږي دا ډایریکټ کیږي دا ګوره دوزنه بیټ بای بیټ ان د فارم آف سټریم روان دی کوم طرف ته روان دی. آؤټپوټ ډسپلی چې کومې موږ سره چې موږ ورته سټینډرډ آؤټپوټ یو دلته ګوره دا سټریم د دغه ځای نه روان دی آؤټپوټ سکرین طرف ته. نو په دغه کې نارملي که موږ سره وکسو چېرته دا نوټیشن وي نو موږ یو چې په دغه سایډ باندې درومي اټ مین چې دا سټرینګ بیټ بای بیټ دا روان وي ان د فارم آف سټریم کوم طرف ته یو آؤټپوټ سکرین طرف ته. نو په دغه انزرشن او په دغه اکسټریکشن آپریټر کې دا ډفرنټ دی. اوس که موږ فار ایگزامپل دلته وکسو دلته چې دا کوم دا شوی دي نو په دا کې څه شی کیږي د انپوټ چې کومې موږ سره فار ایگزامپل سورس دی کی بورډ دی یا سټچ سکرین دی ای دغه نه ډیټا درومي تو ورډ یو میموري لوکیشن چې موږ په لیبل شې لګالی بیس لګالی. نو دا فلو آف ډیټا ان د فارم آف سټریم کې دا دوه آپریټر استعمالیږي چې په یوز په دغه ډایریکشن په یوز کې خلکو ته پرابلم وي. نو کنسپچولي موږ سره دا داسې تاسو ته کلیئر کیدی شي داسې موږ بیا څه وکړلو یو هایټ هم انټر کړلو په دا هایټ کې اوس دلته موږ هغه فارمولا یوز کړله 1/2 موږ سره برابر 0.5. نو دلته 0.5 ملټیپلای بای چې بیس کې کومه ویلی وي په هایټ کې کومه ویلی وي دا به ملټیپلای کې دغه نه بس ریزلټډ ویلی راشي په ایریا کې موږ کل واچاله. اوس په ایریا کې فار ایگزامپل دلته موږ څه وکړلو چې کومه ویلی وي موږ یو میسج پرنټ کړلو اب موږ سره څه شي په ایریا کې به موږ سره راشي او دلته موږ پریسیژن ولا څه سیټ ټو سیټ فار ایگزامپل ټوم ولا سیټ ټو دلته ما خپل خیال دی و خو مکه لیکلی خو مدای ای دلته به دغه افیکټ څخه برو چرا بشي کرا به نشي خو چک پیکو چې آیا موږ په دغه ځکه دغه ډیټا پریسیژن چې ویر کړلو دغه د پریسیژن به پکې را درومي کنه روسی خو دلته به افیکټ نه بعد موږ ته پته ولګيږي. کمپایل مکړلو خما دلته د لایبرری یغه کړله ختمه کړې و کمنټ کړې مو ځکه په دغه منیر ویر کړلو فار ایگزامپل دا مو کمپایل کړله کمپایلیشن کې څه ایرر نه کړلو رن مکړلو فار ایگزامپل مو سره چې 3.999 فار ایگزامپل دا یو ویلیو ده مو سره بل چې فار ایگزامپل دا ویلیو ده انټر مکړله او دلته مو سره مور ته وی چې پریسیژن چې کوم د سیټ ولای کې دی چې دلته ورکینګ ونه کی لکه لوکیشن دا سه چې په دوزه کې ریزلټ پرینټ شي غنه بعد تو سره پریسیژن راشي. کدا زه فار ایگزامپل زه په سٹارټ کې ویر کم ګورم چې په سٹارټ کې دا موږ سره د دغه افیکټ را درومي کنه را درومي فار ایگزامپل دا مو دوزه نه کټ کړله په دوزه کې مویر کړله پیسټ مکړله اوسې ګورو افیکټ چې موږ سره افیکټ راځي که نه راځي. کمپایل مکړو اوس په کار دی چې راشي رن مکړلو چې رن مکړلو فار ایگزامپل مو بیا 4.98 داسې څه ویلی ویر کړله بیا مویر کړه 3 انټر مکړله دا شي ته واوښتو دا ویلیو کلکولیشن نه ډېره غټه راغله نو هغه ته یې واړله لکه به ویلیو به کامه کړو فار ایگزامپل دا ویلیو ایکسپوننت فارم ته واړله هغه کلکولیشن نه بعد د ریزلټنټ ویلیو چې راغله فار ایگزامپل دا اوس څه شی وکړلو ویلیو یې مکمل موږ سره د پریسیژن تیسي کو چې بیا یې په افیکټ باندې کمپایل مکړلو کمپایل نه بعد مرن کړو فار ایگزامپل 3.4 اوس خو تیسې کړو اوس یې څله ده 2 ډیجټ پورې راوسته پریسیژن ډبل خدای تاسو په داسې په کلکولیټر باندې زیر ته یوه کم ترن کو چې څه ریزلټ سره سیم راسي که نه راسي فار ایگزامپل 3.5 انټر مکړلو او 4.2 فار ایگزامپل دا ملټیپلای کو د 0.5 سره چې څه ریزلټ ته راسي 4.5 ملټیپلای بای 4.2 ملټیپلای بای 0.5 4.5 ملټیپلای بای 4.2 ملټیپلای بای 0.5 څه شی راغی
بس دا بیا ټیک ته دلته هم 9.42 مطلب دا چې اکوریسي چې څومره مونږ سره د دغه ریکارډ د عمر مطابق مونږ سره دا درومي نو که دلته د سیټ مینیپولیټر یوز نه کړم پروا نه کی دا په خپل باندې دغه فارمیټینګ کی او که کله مونږ سره های ریکوریسي ریکارډ وي نو په ټینګ کې ته بیا دا یوز کولی شي فکس تور سره که یوز کړلو نو په فکس باندې چې څومره تو ته ریکوایرډ وي د پوینټ نه بعد عمر به سره درومي فار ایگزامپل دلته مونږ چې کو یو ټمپریچر دی چا په چې شي کې په سینټي ګریډ کې انټر کړو چې مونږ ورته سیلسیس یو او دا مونږ غواړو چې مونږ سره په فارنهایت کې راشي نو هغه دپاره مونږ دا یوز کړی دی فار ایگزامپل دا کمپایل کړم بیا رن یې کړم هغه نه بعد یې ته دا کوډ ایکسپلین کړم چې دغه کې څه دی فار ایگزامپل ما څه شی ورکړلو 30.3 فار ایگزامپل ډیګري ټمپریچر دی نو دا مې انټر کړلو دا نه مونږ سره څه راغی 87 فارنهایت راغی اوس که دلته مونږ وکړو فار ایگزامپل دلته مونږ څه وکړو د فلوټ ټایپ یو دوه ویریبل هم واخستو چې یو مونږ په فلوټینګ کې فار ایگزامپل سینټي ګریډ ټمپریچر یا په سیلسیس کې ورکړلو او کله چې ریزلټ کلکولیټ کړي د ریزلټ په مونږ سره څه شي کې په فارنهایت کې بي دغه فارمولا دا چې فارمولا کې مونږ چې وکړو 9.0 ځکه چې په فلوټ کې ریزلټ راولو نو 9.0 ډیوایډ باي 5.0 دا مونږ سره هغه فارمولې ولا یوز کیږي ملټیپلای بای چې دا کوم مونږ ولا په سینټي ګریډ کې ټمپریچر ورکړي دغه نه چې کومه ویلیو راشي یا ملټیپلای کړه دغه سره ور سره 32 ور سره جمع کړه دغه نه چې کومه ویلیو راشي یا به مونږ سره څه وي یا به د فارنهایت برابرۍ نو په سیټ پریسیژن باندې فار ایگزامپل دا فنکشن ته زه ایسې کوم بیا یې ګورم دلته ما کمنټس کړلو دا افیکټ یې ګورم چې افیکټ یې ما سره څه راځي کمپایل ما کړلو کمپایل نه بعد ما رن کړلو فار ایگزامپل ما ویل کړو 30 لیټس 30.5 ته انټر ما کړلو نو موږ سره په چشي کې په فارنهایت کې موږ سره په فلوټینګ پوینټ کې ویلیو راوسته څه واجه نه راوسته ځکه چې موږ سره دلته چې کوم فلوټینګ پوینټ ویلیو دا موږ سره په فارنهایت کې ده او کوم ما فکس ولا غو په کې ته یوز کې او بیا ور سره د سیټ پریسیژن یوز کې نو په دغه باندې ته د پوینټ نه بعد مو ایسال په تور باندې نه بعد کې ته ک نور چې شنه شي ویلیو نه وي نو ته په کې ایکسټرا زیرو ګان اٹ کاله شي فکس په یوز کې او سیټ پریسیژن په یوز کې نو ته په دمو نه چیک راشي فارمیټینګ کړای شي نو دلته موږ سره یو فارمولا سیمپل نور په کې شنه شته دغه دا فارمولا یوز کا دا الریډي مطلب پری ډیفاین فارمولا چا ډیولپ کړي چارچا یو میتھمیټیشن ډیولپ کړي ویل یو واخل په سینټي ګریډ کې دا فارمولا کې واچو کلکولیشن اتوماتیک موږ سره پکې کیږي اوس دلته یو کوېشن پیدا ویږي چې په دغه کې به موږ سره کوم یو سټیټمنټ پیلا موږ سره یو ایگزیکیوټ کیږي لکه مندا یو کمپلیټ ایکسپریشن دی په دغه ایکسپریشن کې به موږ سره ټولو نه پیلا چې کیږي اول چې دا کوم ګوره بورډ مس موږ سره یو رول دی بورډ مس اول به بریکټي بیا پکې فار ایگزامپل ډی ډیویژن به پکې بیا پکې ایم دی ملټیپلیکیشن به داسې په سیسانو هغه عمر مطابق په تاسو سره یا په اردو کې کچا په سرکاري سکولو کې ویلي هغه ته به بک تسجم ویلي نو په بک تسجم یا په بورډ مز باندې په دغه دواړه باندې دا باندې چې کیږي د کلکولیشن کیږي نو عمر سیم رولز دلته مې اپلای کیږي ځکه چې میتھمیټیکل کلکولیشن دی دغه نه علاوه فار ایگزامپل که موږ په نیکس پروګرام کې وکوسو دا کې کته یو هایټ چې شی وکي وغواړي چې زی په سنتي میټر کې نارملی موږ سره په بازي ټینګ کې تاسو نه په مختلف انټرز وکي په دوه کې په انچز کې هایټ معلوم وي خو تاسو سره چې شی سنتي میټر کې نه معلوم نو یو د پوره فار ایگزامپل دا یو سیمپل پروګرام دی چې په دا باندې تاسو چې شی کړو کلکولیټ کولای شو اوس موږ سره چې کوم د سنتي میټر کې را درومي نو دا کې ممکن دی چې کی پوینټس راشي نو دا یو وجه نه موږ د چې کړه دا موږ په سره کې فلوټ کې اخسته دی او هایټ ممکن دی چې په فلوټ کې وي ممکن دی چې فکس وي نو دواړه یې مخستای شو کته چې نه فکس په انچ کې خلم په انټیجر کې واخله کته چې نه دم په پوینټ کې کېدای شي نو دغه نه چې جوړ کړه دوه ځنه کاپی کا بره پیسټ کا او دا انټیجر کمنټس کا خو دواړه قسمم کې دی شي لیټس چې موږ دی اوس شي کې په انچز په انټیجر کې خلو مطلب دا یو فریکشنل ټایپ ویلیو نه او دلته موږ واخستو پرنټ ټایم باندې ډاینامیکلی دا هر سټوډنټ یا دا هر یو کس مختلف انچز کې دغه هایټ کې دی شي ډاینامیکلی چې څومره پیریم رن کې هر کس هایټ په پخ سپیو سپیسیفیک رینج کې وي ملټیپلای کیږي بعد چې شي سره کلم چې تاسو ګره دا یو سیمپل فارمولا چې کله ته انچ کنورټ کوي سنتي میټر ته نو دا پر به موږ سره چې شي 2.54 میتھمیټیکل فارمولا دا ور سره ملټیپلای کا اګه نه چې کومه ویلیو راشي یا به تاسو سره چې شي د انچز هغه ایکویلنت په سنتي میټر کې به تاسو سره وي نو په دا کې به موږ شیو کو کلکولیشن به وشي کلکولیشن نه بعد بدل ته موږ سره د ویلیو چې کومه د میموري لوکیشن دی چې ټایپ یې چې فلوټ دی لیبل په موږ هایټ ان سنتي میټر یا سنت لګاله په دغه کې باغه موږ سره فلوټینګ پوینټ ویلیو راشي
او فلوټنګ پوینټ ویلی به مونږ چیکو بیا به په پرنٹ سټیټمنٹ باندې به پرنٹ کو پس یا اوټ سټیټمنٹ باندې به پرنٹ کو کمپایل مکړلو فار ایگزامپل یو کاسته ای جزت شیم ز ست انچ یم او دا سنتی میټر کې به څومره ای په سنتی میټر کې به 17.78 سنتی میټر بدل یا هر کاسته بخپل چې څومره هایټ یا به معلومی ور دا په کوم ځای کې را درومي نارملی لګامین په دغه پروګرام کې نور څه لاجیک نشته چې تاسو ته دا فارمولا او دا ډاینامیک تاسو مثال په تور باندې کله جاب وشو تاسو له میډیکل اخلي نو میډیکل په ټیم کې توته یي چې په یو فارم یې لیر کې چې دا کې خپل ته هایټ په سنتی میټر کې ولیکا نوښتنګ به بیا خلکو ته ټیلیفونونه کوچ سنتی میټر ته څرنګه واړوم نو سمپل 2.54 دا ور سره ملټیپلای کا په انچز کې نو په دغه باندې به تاسو سره شي شي په سنتی میټر کې به تاسو ایچ کلکولیټ شي دغه نه علاوه فار ایگزامپل دا موږ سره یو بل که موږ وغواړو چې موږ د سرکل څه شی معلوم کو ریډیس ما ایریا معلوم کو سرکمفرنس معلوم کو نو دغه لپاره دا اوس ډاینامیکلی فار ایگزامپل موږ دا ویریبل چې څومره هم دي کور دلته مو درې ویریبل ډیکلیئر کړل دغه سټیټمنټ کې که دلته زه په کمنټس کې ولیکم په دا کې مو څه وکړو ډیکلریشن مو وکړو د کوم ټایپ ډیکلریشن مو وکړو د فلوټ ټایپ ډیکلریشن مو وکړلو مطلب دا چې په دغه کې به تا سٹور کولی شي انټیجر ټایپ ویلیوم او فلوټنګ پوینټ ویلیوم کې سٹور کولی شي خو که تا په کې یو انټیجر ایډ کړل نو سره بای ډیفالټ په خپل باندې د پوینټ نه بعد زیرو پکې ایډ کی اوس دلته موږ څه وکړلو فار ایگزامپل یو سرکل دی یو سرکل دی د هغه د دوه شیینه ته کلکولیټ کړئ چې یو یې موږ څه کلکولیټ کوو ریډیس ایریا کلکولیټ کوو او بل یې موږ سرکمفرنس کلکولیټ کوو ای دواړو لپاره موږ سره څه شی ایریا لپاره موږ سره پای آر سکوئر دا فارمولا ده اوس د پای ویلیو که هر قسم سرکل وي د پای ویلیو به تاسو سره کانسټنټ وي پکې ریډیس په پکې چینج کیږي دلته خو نور نشته دلته په کې به وي او که مثال په تور باندې تاسو سرکمفرنس کلکولیټ کوو نو سرکمفرنس یې موږ سره 2πr برابر دی دا یې دلته مواد په کمنټس کې ته د فارمولې لیکلي دي دوزه کې اوس دا پای ویلیو یې موږ سره تھرو اوټ د پروګرام چې په کوم ځای کې هم پای راسي نو دا به تاسو سره څه شوي دا بیر سره کانسټنټ وي په تیر پروګرام کې ورته ما لیکلي وو چې موږ سره مختلف قسم هغه جنرل سینټکس مې ورته لیکلی وو چې په جنرل سینټکس کې ایتو سره یو کانسټنټ ټایپ ویریبل ډیکلریشن او انیشلایزیشن هم تچ شي نه د هیډر فایل نه بعد کړای شي نو آ موږ دلته اوس څه شی وکړلو ګوره موږ سره دوه قسمه ویریبل یي یو ته موږ څه شی ګلوبل ویریبل یي بل ته موږ لوکل ویریبل یي په ګلوبل او په لوکل ویریبل کې فرق څه دی چې فار ایگزامپل یو ویریبل دی مو دلته ډیفاین کړو په دغه بلاک کې دغه ریډ چې کوم د کرلی بریس دي په دغه کرلی بریس د مانځ کې د ویزیبلټي یا دغه ورکینګ به صرف په دغه بلاک کې صرف وي که مثال په تور باندې زه دا څه کوم دا زه ګلوبلی ډیفاین کوم مطلب دا د مین نمبر ډیفاین کوم او تھرو اوټ د پروګرام به دغه اکسیسیبلټي یا دغه ویزیبلټي به تاسو له بهر نه کوي نو دا اوس موږ ګلوبل یو کانسټنټ ویریبل ډیفاین کړلو کانسټنټ هم په څه شي کړلو په کی ورډ سی او ان ایس ټی دا کی ورډ دی اوس په دغه باندې څه شی وشو که زه لاندې وغواړم هم چې زه څه شی وکړم پای کې نوې ویلیو فار ایگزامپل زه یم چې نه دا کوم میتمیټیشن چې دا ویلیو اخکړی دی غلط اخکړی زه یم چې دا دغه برابر دی زه ګورم چې دا اوس دا ویلیو چینج کیږي که نه موږ کانسټنټ ته څه یو چې که ته په خپله باندې په قصدن یا په غلطۍ سهون د کانسټنټ ویډیو یو غواړي چې چینج کړم تواله په پروګرام کې د دغه چې کله تور سره سی او ان ایس ټی ولګوې د دغه به توته د ویلیو د چې نارملی موږ وخت په تیر پروګرام کې کوو کسي په یو سټیټ کې سټیټمنټ کې مو د نارمل ویریبل ویلیو انیشلایز کړل لاندې مې انیشلایز کړل نو پریویس ویلیو په ورایټ شو په کور دی موږ کیس مس مې سټیټمنټ دان د چې دایم ورایټ کی خو ګورو چې دای یو ورایټ کوي کني یو ورایټ کوي څه یې کمپایل مکړلو دلته څه یې چې دا ویلیو خو ته صرف ریډ کال شي دغه کې ته کار نشي لارلای نو مطلب دا چې کلم تو ته داسې څه داسې ویلیو ته معلومه ای چې ممکنه ده چې د پروګرام د ټایپنګ ایرر د وجه نه یا د هیومن ایرر د وجه نه مونه دا ویلیو لاندې دا په کار نه ده چې چینج شي او تو ته کنفرم ده چې فکس ده نو دا چې شی کو موږ په کانسټنټ چې کوم کوالیفایر دی نو په دغه سره موږ چې کله ډیکلیئر وي انیشلایز کو ګلوبلی نو تھرو اوټ د پروګرام به د دغه ویزیبلټي وي او دا به ته څه کړی شي دا به ته که وغواړم ته نشي چینج کولی مهرباني اوس موږ څه کړو په پای کې ویلیو واچله نو دلته موږ سره څه شی موږ ته پته ده چې ایریا برابر دی د سرکل والا پای آر سکوئر نو پای خو آلریډي موږ پکې ویلیو اچالې ریډیس چې کوم ریډیای ما ولیکلو دا به زه ډاینامیکلی پرنټ ټایم باندې دوی ویلیو به واخلم د ریډیس لپاره د هغه سکوئر نو دوه پیرې چې ملټیپلای کې سکوئر شولو وی پای سره به ملټیپلای کې دغه نه به ایریا راوځي او ټو پای آر نه به مطلب موږ سره آر ویلیوم شته موږ به پرنټ ټایم ورکړي د پای ویلیوم آف اډوانس کې پری کانسټنټ ډیفاین کړی ده
او مونږ سره چې کومه مثال 2.0 دا فارموله ولا نو دا باندې به تاسو سره ایریا چې کوم سرکل وي او سرکمفرنس وي دا به سره کلکولیټ شي رن مکړلو فار ایگزامپل زه چې شیور کم دغه سرکل مو سره 3.9 دغه ریډیس ویلیو دا انټر مکړلو نو دغه نه مو سره چې وکړلو دا سرکل چې کومه ایریا دا ایریا ان کلکولیټ کړه او دغه سرکمفرنس ان کلکولیټ کړه او دا مونږ سره دوه فارموله دی میتمیټکس کې نارملی استعمالیږي تاسو په پروګرامینګ باندې وکتل او ما خبره چې دا اوس چې ته 1000 پیری رن کې او هر ځل نوی ویلیو ورکې نو ډاینامیک انیشلایزیشن یخته یي چې دغه دواړه ریزلټ په دغه کې چې راسي دا به تاسو سره ډیفرنٹ راسي چې شي په بنیاد باندې د دغه ډاینامیک ویلیو په بنیاد باندې به تاسو سره ډیفرنٹ راسي فار ایگزامپل دا غیرنای کوشن دی درته کم فار ایگزامپل تاسو سره دا سره راغی دلته اوس دا مو لیکل خدا ما تیر مارته وي ځکه اکثر تیر چې کوم هډر فایل وي ما کاپی کم نو په بنیاد باندې دا پکې راغلی دغه یوز دلته نشته نو ختم مکړلو فار ایگزامپل دلته مونږ شی کو دا پروګرام مونږ سره داسې پروګرام دی چې پر ان ټایم باندې تاسو یو 3 تاسو له ممکن دی چې داسې پروګرام راشي چې داسې یو پروګرام ولیکو چې یو 3 ډیجیټ نمبر چې ته ویر کی عام پرنټ کی او پر ریورس کی اوندا چې کوم فار ایگزامپل 1 2 3 راغی دغه ریورس کی 3 2 1 تاسو سره راولي نو هغه پر مونږ سره فار ایگزامپل یو 3 ډیجیټ نمبر دا موږ نورم زیاتم کی دی شي خو فی الحال ما تاسو ته شی ولیکلی یو 3 ډیجیټ نو دا پر موږ سره دا دوا اپریټر ډیویژن او ریمایندر استعمالیږي فار ایگزامپل کمپایل مکړلو رن مکړلو زه یو ویلیو ور کم مثال په تور باندې 987 دا یو ویلیو دا نو دغه په کور د ریورس کې ما سره چې شیر شي آوټپوټ راشي انټر مکړلو نو دغه ریورس شیر راغی 789 موږ سره راغی نو دغه موږ سره ریورس آرډر فار ایگزامپل مو یو 3 ډیجیټ نمبر انټر کړلو 897 دغه ریورس 789 دی نو دا راغی اوس دغه ورکینګ سرنګ دی فار ایگزامپل دغه دوا اپریټر مونږ یوز کړل چې یو مونږ سره ډیویژن دی او بلې مونږ سره څه ریمایندر دی نو په دغه ډیویژن او په ریمایندر اپریټر باندې تاسو څه کړای شو فار ایگزامپل که دلته ډرای په بورډ باندې ګورو دا چې څومره کوډ دی دا دغه ځای پرې دی مثال په تور باندې بیا مونږ سره په ان کې به یو ویلیو راغلی په بی کې به ویلیو راغلی او په اے کې به ویلیو راغلی نو دا مونږ څه وکړل دا مونږ دغه کلکولیټډ ویلیو په بیس باندې دا ویلیو پاپولیټ کړل دلته مونږ بیرته څه کړل او پرنټ کړل په ریورس آرډر کې دا ویډیو ته بندوم چې کوم دا ویلیو راغلی څنګه دا درته وخوم دلته ته مې